نشست قلب آسیا، امضای 5 موافقتنامه همکاری و ادعاهای بلند رئیس جمهور غنی. در اوج اختلافات کشورهای منطقه‌ای در دو روز گذشته نشست قلب آسیا به میزبانی آذربایجان برگزار شد. امنیت، مبارزه با تروریسم و مواد مخدر، گسترش همکاری‌های اقتصادی منطقه‌ای و گفتگوها برای تأمین صلح در افغانستان از موضوعات اصلی در این نشست بودند. در کنار این، رئیس جمهور غنی در این نشست ادعا کرده است که داعش حمایت خارجی خود را از دست داده و در افغانستان شکست خورده است. اما دستاوردهای این نشست برای افغانستان چیست و سخنان آقای غنی در این نشست چقدر واقعی بینانه بوده است؟ غفور احمد جاوید، کارشناس معاونیت روابط استراتژیک و مطبوعات ریاست دفتر ریاست جمهوری، و احمد فرزان، آگاه مسائل سیاسی، برای بحث بیشتر با ما هستند. مهمانان عزیز، خیلی خوش آمدید. آقای جاوید، میخوایم بحث را با شما آغاز بکنم. حالا نشست قلب آسیا چه دستاوردهایی را برای افغانستان در قبال داشته؟ په مننه او سلام په وړاندې کولو سره تاسو ته او فرزان صاحب ته او د تلویزیون لیدونکو ته، تاسو ګورئ د آسیا زړه د دغه کانفرانس د پروسې کوم هیوادونه چې دي، دغه هیوادونه له دوه درې عمده ستونزو سره مخ دي. یوه ستونزه چې ده، هغه د تروریزم پر ضد مبارزه ده. بله ستونزه نشه ای توکی دی، بله ستونزه دلته د فقر دی، څلورم ستونزه د بی باوري د فضا ده، او پنځمه تر ټولو لوی ستونزه چې دا غ دلته د ترانزیت ترانسپورت او د اقتصادي پانګونې نشتون دی په دغه هیوادونو کې، او په یو بل د بی باوري فضا ده. یو تر ټولو مهمه مسله دا چې تاسو په وروستیو کې لیدل چې د مرکزی آسیا هیوادونه تر یو بریده پورې اندېښمن وو چې داعش پر ضد مبارزه چې ده په افغانستان کې جدي نه ده، او یا داسې تبلیغات کېدل چې د داعش تر شا دلته لاسونه دي، یا په حکومتي کچه یا په نورو کچه. رئیس جمهور واضح پیغام ټولو ته ورکړ چې موږ غواړو په سیمه کې د اقتصادي ټیکاو، د اقتصادي نخلولو لپاره، د ترانزیت لپاره ګډ کار وکړو، د پانګونې لپاره. مشخصا لاسته راوړنې څه دي په دې موردو به وروسته بحث وکړو؟ مشخصا لاسته راوړنې دا دي، یو تر ټولو لاسته راوړنه مهمه دا ده چې دغه هیوادونو دغه ژمنه وکړله، او تر څنګ یې قانع شو چې په افغانستان کې سوله او ثبات چې دی هغه د سیمې د سولې او ثبات په معنا دی. په افغانستان کې اقتصادي ټیکاو چې دی هغه د سیمې د اقتصادي ټیکاو په معنا دی. او دغه هیوادونه ډېر ویل سوي یار ناسته کې د خبره کې نه ګوري، مونږ د دې ناسته سره هم محل پروژه هغه څه چې باید شروع شي هغه هم شروع شول. مثلا تاسو ولیدل د ټاپي پروژه چې د 2013 کال کې راځي په فبروري کې افغانستان ته، تر څنګ تاسو ولیدل چې ازبکستان د ریل پټلۍ شروع کوي، د دې تر څنګ تاسو ولیدل چې مثلا د آذربایجان سره مونږ 15 توافق لیک لاسلیک کړل. دغه دوشنبه رئیس جمهور ځي ازبکستان ته، چلته تقریبا مونږ تر دې شو پورې توافق لیک لاسلیک کوو. یعنی دا ټول هغه څه دي چې مثلا مونږ یو خو پیل ګړلې شو، او مونږ په دې باور کېدلې شو چې هغه باور چې مخکنه او هغه برتره مې شو. اوکی فرزان، حالا در این نشست رئیس جمهور غنی تصویر از حکومت افغانستان و از وضعیت فعلی در افغانستان برای کشورهای اشتراک کننده ارائه کرد. واقعا چقدر واقع بینانه بود این تصویر ارائه شده از سوی رئیس جمهور غنی به این کشورها؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و احترام پر اندیکول سر تاسو ته جناب جاوید صاحب او ټول معزز لیدونکو ته. لکه څنګه چې جاوید صاحب خپل لومړنوي خبرو کې وویل، د آسیا زړه کانفرنس یا د استانبول پروسه دا د افغانستان لپاره تر ټولو له مهمو پروسو او له مهمو جریانونو څخه ده. هدف د دې دا دی چې د یویشتمې پیړۍ تقاضا دا ده چې دلته یو هیواد په خپل سر باندې پرته له دې چې هغه له خپلو ګاونډیو او د خپلو منطقې له نورو هیوادونو سره، د پروتو هیوادونو سره راکړه ورکړه ونه لري، تعامل ورسره ونه لري، او مشترک تهدیدونه چې ټول ګواښي د هغوی په وړاندې مشترکه لاره او مشترکه تفاهم او مشترکه مبارزه ونه لري، نو نسي کېدی چې په یوازې سر باندې خپلو نیمګړتیاو او ستونزو ته لاره پیدا کړي. افغانستان خوشبختانه د آسیا زړه دی، او آسیاګانې او د منطقې سره وصلوي. لهذا زه فکر کوم چې د استانبول د پروسې چې د افغانستان پر محوریت باندې و، ډېرې عمده لاسته راوړنې لرلې دي چې هېڅ یوې بلې دغه پروسې نه دي لرلې. موږ د کاسا یو هزار د پروژې ډېرې مهمې پروژې شاهدان یو. موږ د ټاپي د پروژې د عملي پیل چې تقریبا شاهدان یو، دا هغه مهمې اقتصادي پروژې دي چې مرکزی آسیا له سویلي آسیا سره وصلوي، او افغانستان ډېر ګټه کوي. طبعاً چې کله اقتصادي تعامل، اقتصادي راکړه ورکړه، اقتصادي تفاهم او لاره سره وي، هغه پر سیاسي طرفګنیو، پر سیاسي ستونزو او مشکلاتو باندې د هېوادونو تر منځ وي، پر هغه باندې په مرور د زمان سیوری غوړي، او خلک د خپلو ضرورتونو او
خپلو مشکلاتو پرانا کی مشترک لار ګوري د دې ترڅنګ موږ د لاجوردو د لارې د افتتاح شایدانو موږ د ورشمو د لارې د لارې چې د افغانستان لپاره ډیره مهمه ده په کې د منطقې ډیر غټ هیوادونه لکه چین همدارس په دغه پروسه کې د هند ډیر مهم تاثیر گزاره هیواد دی په دې منطقه کې د افغانستان په قضایاو باندې او په ټولو منطقه کې او پاکستان چې هغه انرژي ته ضرورت لري افغانستان له پاکستان سره یو تفاهم ته ضرورت لري چې خپل نور مشکلات شاته پریږدي یا لا اقل هغه حل کړي اوس هغه څه چې ولسمشر په دغې ناسته کې ویلي څونه وخت کې بینانه دي جاوید صاحب پنځو مهمو ټکو ته اشاره وکړه چې زما په نظر باندې چې هغه ډېر مهم نقاط و یو له هغه څخه د توریزم تعدید دی بالفعل تعدید دی چې ټول هیوادونه ګواښي د منطقې امنیت ګواښي د منطقې ثبات ګواښي اوس دغه ټکی باید ډېر برجسته سوی وای په دغې ناسته کې ولې ظاهرا برجسته نه سه ولسمشر هلته وویلي چې داعش دوی مات کړي داعش د خپل امیان له لاسه ورکړي او لولږې به مړه سي نه تیر کال د استانبول پروسې د آسیا زړه کنفرانس په نوې ډیلي کې و په نوې ډیلي کې ولسمشر غني له نن څخه متفاوته وینا لرله هلته یې ډېر تمرکز پر توریزم باندې او پر امنیتي تهدیداتو باندې و نو د تیر کال نه تر اوسه پورې امنیتي تهدیداتو کچه لوړه شوې ساحه د کار ساحه د فعالیت او هغه منطقه چې هلته کوم کوربتوب لري د کنفرانس تمن چې هغه فرق کوي لهذا د مرکزی آسیا هیوادونه جمع مسکو هغه د افغانستان له اړخه څخه اندېښنه لري چې ګواکې دلته داعش د شوشولو ځای پیدا کوي افغانستان په تیر یو کال کې په لاقل په دې باندې وتوانېدی چې روسیې ته به دې قناعت ورکړي چې افغانستان د توریزم سره په مبارزه کې رښتینی دی او هیڅ دغسې اندېښنه یا د پردې تر شا کومه برنامه نشته د دې لپاره چې هیوادونه ډېره زیاته مننه بیرته تاسو ته راګرځو آقای جاوید حالا آنچېره که رهبران حکومت وحدت ملی در همچون نشست ها ابراز میکنه این در واقع به این معناست به اونها نشان میده در افغانستان چه وضعیت میگذره و به اساس همون کشورهای اشتراک کننده سیاست هایشان را در قبال افغانستان تنظیم میکنند حالا رئیس جمهور غنی در این نشست به صراحت گفت که داعش حامیان بیرونی خود را از دست داده و این گروه دیگر توان مقابله در برابر نیروهای امنیتی را نداره و قرار است از گرسنگی بمیره واقعا فکر نمیکنید که این حرفها خلاف واقعیت است آنچه در افغانستان میگذره گوری هغه مرچ داعش ته تبلیغ کیدلو هغه مرچ مثلا یو شمیر کړیو تبلیغ کول داعش ته او هغه مرچ مثلا دلته غوختل چې د افغانستان خود دلته یو شمیر کړی وی څوک وی دا کړی مثلا یو شمیر بهرنی استخباراتو د دې لپاره دا تبلیغ کول چې د افغانستان د حکومت او ترڅنګي د مرکزی اسیا هیوادونو او ترڅنګي د روسي سره اړیکې خراب کی او دا اړیکې په دې باندې راوت سرخی ګوري تاسو ګوري مونږ لومړی پیغام داو چې مونږ افغانستان د وی لارې د اعتقاد څخه خلاص کې او مونږ مرکزی اسیا اجازه راکې صحیح جواب مشخص د دایش پړه ده فکر نه کوي چې ولسمشر هغه څه واقعیت دی په دغه رقم ناس کوي نه وای نه واقعیت مونږ وای ګوره اوس واقعیت څه ده واقعیت داره د دایش د حضور نه خبر یاستي بلکې نقطه کې دایش نسته د ننګرهار په څلور ولسوالیو کې دی دایش نو بیا ولسمشر والی وایي چې مات شوی دی هغه چې فکر کوي ګوره په تیرو درې کلو کې د داعش قومندانان ووژل شول د داعش مرکزونه وران شول د داعش تقریبا تر 2000 کسان ووژل شول د دوی پر ضد ابل ورزم تاسو په لوګر کې شاید وي چې د دوی یولس بهرني دغه ونیول شول ګوره خو مونږ خدای یوازې داعش لا هم دونه تر اوسه چې مړه شوي لا تر اوسه هم په قوت سره په افغانستان کې حضور لري مثلا داعش کولی شي په کابل کې ځانمرګي بریدونه وکړي په کابل کې ناستې وګوري دلته یو خبره ده اجازه راکړئ اجازه راکړئ نو داعش حضور لري اجازه راکړئ یو د ځانمرګي برید خبره ده ځانمرګي برید په انګلستان کې کیږي ځانمرګي په جرمني کې کیږي یعنی تاسو ته وایي دا ځانمرګي بریدونه څه کیږي اصل کې فکر کوم زما استاد دا خبر په هاوی فرق لري دا توجیه په معنا نه ده ځانمر کې بریل اول اور اجازه راکې تاسو وای داعش مات د اجازه راکې اجازه راکې اوس راس کې د اقل 15 لس کسان داعش په کابل کې وژل څو مو دوړاندې په ننګرهار کې دا اوس درې زره کورنۍ بي ځای کړي تاسو راځي وای داعش مات د څه رقم مات د څه رقم حمایتونه الله سره فکر کوم چې زما په ځم تاسو خبرې وکړه دا ډیره خاوي تاسو خبرې وکړه خو هغه څه خبرې تاسو یو نه زه فکر کوم چې زما په ځم ته خبرې وکړه دا به خوي نه په دې خوي چې ته ماته هغه د یو سوال جواب چې زه درکم ته بیا بل سوال ماته راکړه جواب نه راکوي تاسو نو خو ته ما جواب ته پرېږده چې ته جواب درکم مهرباني ګوره او که بیا داسې وي زه کېرم ته خبرې وکړه خلاص اوس واردو تاسو دوه ګورې یو شی درته وایم بدبختانه د ازمون ژورنالیستان دا څارنوالان نه دي منطقا
هغه د ژورنالیزم د اصولو په اساس میلمه پرېږدی چې هغوی جواب ورکړي. خلکو ته باید واقعیت ویل شي. نو ما واقعیت ته نه پرېږدي. اوس مصر په منځني ختیځ کې تر ټولو قوي ترینه اردو لري، ابله ورځ هلته په جومات برید کړی دی، تر 2500 کسان شهیدان کړي، تر 2500 ټپیان دي. ګوره دلته د جګړې رقم، د جګړې شدت، د جګړې نوعیت، دا هر څه فرق لري. یو څوک راځي په جومات باندې، موږ لسګونه زره جوماتونه لرو، موږ آیا په هر جومات باندې پیره ودرو؟ ولې هغه ویره چې وه اوس ما د تاسو نه دي پوښتلي چې ولې برید کېږي. دا مهمه دا ده چې تاسو وایي داعش ماته خوړلې. بلکل نو که ماته خوړلې دوی د داعش قمندانان له منځه تللي دي. د داعش هغه چې ویل چې موږ ښارونه سقوط کوو، هغه پلانونه یې ټول له منځه لاړ دي. تاسو ویلي په ننګرهار کې څلور ولسوالیو کې چې تاسو ویلي، هغه څوک دي چې جګړه کوي د امنیتي ځواکونو سره؟ هلته ګوره یو شی درته وایم چې یو دغه داعش او هغه داعش فرق لري کوم څه منځري خي. دا داعش زیاتره د پاکستان نه راځي دلته، او زیاتره هغه خلک دي لکه ورګزی او دا دي. یعنی د پاکستان حمایت لري چې راځي؟ د پاکستان حمایت لري چې راځي؟ بالکل. نو بیا خی ولسمشر وایي چې خارجي حمایت د لاسه ورکړی، تاسو وایي د پاکستان حمایت لري. اوس ګورې دلته خلک ایران دي چې د چا خبره ومني؟ اجازه راکړي، دلته یو وخت داسې اوازې وي چې مثلا دلته نور هیوادونه هم په دې متهم کېدل چې داعش د داعش نه ملاتړ کوي، تر څو د افغانستان او د هغوی اړیکې سره خراب شي. مثلا دغلته یو شمېر نورو کړی وي چې مثلا د نورو برخو څخه یې ملاتړ کول، وي تروریستي ګروپونه وو. هغوی مثلا تاسو ولیدل چې په عراق او سوریه کې هغوی ماتې وخوړله، نو دغه ملاتړ یې دوی ټوله په بشپړه توګه له لاسه ورکړی. ولې هغه وسلوال ګروپونه چې دوی د داعش په نوم رالیږي، هغه د پاکستان نه راځي. هغې ته هم وزیر دفاع ویلي دي، هم امنیتي ملي مشاور ویلي دي، او هم رئیس جمهور ویلي دي. بل موږ ولس ته واقعیتونه ویلي دي، د جګړې زور شدت هم ورته ښودلی، خپل امکانات هم ورته ویلي دي، او موږ په دې لټه کې یو چې دا څه له منځه یوسو. ډېره زیاته مننه. ادامه خط کابل را پس از میان برنامه کوتاه دنبال کنید. به ادامه برنامه خوش آمدین. آقای فرزان، حالا آنچه که بیشتر مطرح بحث از اینجاست که رئیس جمهور غنی در این نشست گفت که داعش در افغانستان شکست خورده، حامیان بیرونیش از دست داده و قرار است از گرسنگی تعداد کم این گروهی که در افغانستان باقی مانده از گرسنگی از بین برن. حالا اینجا این پرسش مطرح میشه که در گذشته همواره گفته میشد که پاکستان میایه داعش را در افغانستان حمایت میکنه، و قسمی که آقای جاوید اشاره کردن. حالا آنچه که رئیس جمهور غنی در این نشست ابراز کرده، واقعا فکر نمیکنید که به پاکستان برائت میتدگه که اونها حمایت نمیکنن داعش را در افغانستان؟ زه فکر کوم دلته دوه بحث دی. یو بحث دا دی چې داعش تا بالفعل هم یو تهدید دی، هم افغانستان کې یو ګواښ په حیث باندې بلل کېږي. یو د ارادې مسله ده. اراده دا ده چې مخکې شک او شبهات داسې وو، اندېښنې داسې وې چې ګواکې امریکا یا د افغانستان حکومت یا په افغانستان حکومت کې لا اقل ځینې خلک هغوی په لوی لاس باندې داعش په نامه باندې دلته ځینې ډلې تنظیمیږي، او د مرکزي آسیا د هیوادونو د تهدید لپاره یو ځای په لاس ورکول کېږي. اما لاقل افغانستان حکومت یا د افغانستان د رئیس جمهور هدف د بیروني ملاتړ څخه یا د دوی د ارادې څخه چې ګواکې موږ سرکوب کړي دي، هغه دا دی چې ګواکې دغسې یو شی نشته په دې ځای کې. معنی یو اعتماد او یو باور باید هغوی ته ورکول سي، او دا په عمل کې هم تقریبا په یو کال کې ډیر حملات د داعش پر ځواکونو باندې سوي دي. هغوی ډیر تلفات هم کړي، یعنی هغوی ته دغسې یو زمینه نه ده مساعد سوي چې هغوی ډیر د تجمع او یا د یو مرکزیت ځای ځان ته ورکړي. خو لا هم حضور لري ښاغلی فرهنګ، د پاکستان په تور ورځ باندې دوی میدونه کوي. واقعا فکر نه کوي چې ولسمشر اشتباه کړي په دې کې چې وایي داعش مات سوی؟ او ستاسو د خبرو سره زه موافق یم. ما وویل چې دلته دوی خبرې دي، یو د پاکستان په ارتباط باندې ګوري. دلته که ماته اجازه راکړي زه لږ څه په سړه سینه په لنډه ګورې، پاکستان یو لوبه دلته وکړه په لومړي سر کې. لوبه دا وه چې ځینې هغه انشابي ډلې د طالبانو یا افراد، او ځینې نور ازبک جنګیالي او ځینې نور ډلې چې په پاکستان کې وي، پاکستاني طالبان وو، هغوی په یو ډول باندې د داعش په نوم باندې د افغانستان د تهدید لپاره راواستولې. په عین حال کې روسانو ته داسې وانموز کړه چې ګواکې په افغانستان کې داعش شته، او موږ دا کولای سو چې د طالبان د داعش په مقابل کې ودرو، او داعش
وځپو معنی دا چې د طالبان لپاره یو بله حمایتي لاره پیدا کړي. اما دغه لوبه روسوا سوله، امریکا متحده ایالات، CIA او د افغانستان حکومت لاس پر کار سوله، هغوی روسانو ته اسناد او شواهد ورکړل او پاکستان اوس د روسانو سره په هماغه لوبه او په هماغه ډیل کې نه دی. لهذا زه فکر کوم چې دا یو څه تعمق ته کله چې موږ تحلیل کوو ضرورت لري. د افغانستان د رئیس جمهور اشارات ډېره پورې امریکا یا هغه شک او شبهه چې پر امریکا باندې وه یا د افغانستان پر حکومت باندې وه چې ګواکې د داعش سره په مبارزه کې ډېر جدي او قاطع نه دی، هدف یې دا و چې ګواکې موږ دا قاطعیت لرو. بله مننه آقای جاوید. حالا حکومت و شما در حال از موفقیت در سیاست ها و مبارزه علیه داعش حرف میزنین که از لحاظ سیاسی ظاهرا دیده میشه شما ناکام هستین. مثلا نشستی که امروز در قندار برگزار شد، اختلافات درونی که در حکومت وجود داره، مثلا اظهاراتی را که آقای نور علیه حکومت مطرح میکنه، اظهاراتی را که آقای دوستم و شکنندگی های سیاسی دیگه زیاد هستن، واقعا فکر نمیکنید که حکومت دچار یک شکست سیاسی شده و این نشست ها نمیتونه که نتیجه آنچنانی را به حکومت افغانستان در قبال داشته باشه و این شکست ها سایه خواهند افگند بر روی وضعیت و این قراردادهایی که امضا شده در نشست دیروز؟ گوری د قندار ناسه د دموکراسی یو اصل ده. په دموکراسی کې هر سړی په هر هیواد کې چوي اغه دغه سي ټولني کولای شي، دغه سي مثلا د حکومت د مثبت کړنو ملاتړ کوي، د منفي پر ضد انتقاد کوي. بله اغه چې دوی وایي دغه مهمه دي نو خغلا جرات. نه خبره دا ده چې کله کله دلته بدبختانه په افغانستان کې بیا دا یو قسم سرچپه کیږي، کله چې دلته د یو شمیر سیاسینو اغه شخصي ګټو ته ضرر ورسیږي بیا دغه سي کار کوي. نور دا د دیموکراسي اصل ده. هر سړی که غونډه جوړوي، هر سړی که دغه کوي، کومه ناسته جوړوي، که حزب جوړوي، که مثلا ټاکنو ته آمادګي نیسي، دا د هغوی قانونی حق ده. حکومت هیچ له هیچ چا دا حق نه اخلي. که چیرته دوی مثلا د حکومت په کومه پروسه باندې انتقاد کوي، مهرباني دی وکړي، د یو سمې تګلارې سره دې راشي، که د حکومت سره یې نه شریکوي، د ولس سره دې شریکه کړي، ودي وایي چې د امنیت لپاره زما دا تګلاره ده. زه د امنیت د راوستلو لپاره عملا په حکومت کې حضور لري. مثلا که غلی نور چې هغه وایي حکومت اجازه ورنه کړه څو دغې ناستې ته لاړ شي، داسې اشخاص ته چې په حکومت کې دي ولې د حکومت نه ناراضه. خبره داسې ده چې دلته 15 کلو کې 14 کلو کې یو غلط بنسټ ایښودل شوی دی، چې هم یو څوک په حکومت کې وي او هم په حکومت انتقاد کوي، دا په هیڅ دنیا کې نشته. خو ستاسو راسه دا بنسټ وړاند کوي او یو سم بنسټ کې دی چې موږ سم بنسټ ګدو. یو څوک دلته بدبختانه څلوېښت کلنې جګړې قومي، ژبني او سمتي مسایل دومره قوي کړي دي که یو حکومت د اصلاحاتو خواته ځي، یو سم بنسټ رامنځته کوي، یو راجګېږي وایي چې پلانکی قوم حذف شو، بل راجګېږي چې پلانکی ژبه حذف شوله. یعنی دغه مسایلو ته په کدو سره حکومت د ټول تدبیر نه کار اخلي، د احساساتو نه کار نه اخلي، ځکه موږ په تیر څلوېښت کلو کې چې موږ دغه حالت ته رسیدلو ویلات هم دا و چې د تدبیر نه کار نه واخیستل شوی، د احساساتو نه کار اخیستل شوی. یعنی دا په دې معنا ده ښاغلی جاوید چې وضعیت واقعا خراب ده. نه ولې خراب ده؟ نو بیا په دغسې وضعیت کې فکر نه کوئ چې د دغسو ناستو په پایلو باندې به هم اثر ولري؟ ګورې یو خبره دا ده، یو کلي وضعیت دی چې فقر دی، ناامني ده، هغه دغه دی. یو خبره ده یو څو سیاسونو د شخصي ګټو ده، که هغه څو یو اوس ټول ولاړ دي د حکومت پر وړاندې. مثلا تاسو راوښي څوک اجازه راغیر همدا کابینه. زه به تا یو پوښتنه وکړم. دا سره د خلک دلته پوښتنه زه کوم ښاغلی جاوید. نه زه دا پوښتنه کوم، له تیر 15 کلو راهیسې قندار کې وحشت روان دی، ښوونځی ورانیږي. د قندار 12 ولسوالیو 12 پاس نه دی ورکړی. دغه ځوانان چې نن په قندار کې ټول شوي وو، دوی ولې هغه وخت په قندار کې وغونډه ونه کړه؟ خو د دوی شخصي ګټې تر ګواښ لاندې نه وي. د چا؟ د دغو سیاسینو؟ که د همدغه سیاسینو. ولې ونه کړله؟ ولې ونه کړله؟ تاسو وایئ ولې ونه کړه؟ خو شخصي ګټې لپاره، چې هغه وخت کې دوی شخصي ګټې خوندي وي. مثلا اوس دغه څه دي چې تاسو یې وایئ، که دو سره کښېنئ هغوی وایي چې تاسو همدا پوښتنه ترې وکړئ. ته د یو ژورنالیست په صفت ترې پوښتنه وکړه، ورته وایي چې دغه امکانات تا پیدا کړي. نه بس تا بل خوا یې وړلو. دغه رقم سیاسي ناستې او اختلافونه چې په حکومت کې دي، د داسې ناستو چې وړمه ورځ او پرون و په دا د دیموکراسۍ یو اصل دی. فکر نه کوئ چې اغیزه به ولري؟ دا د دیموکراسۍ یو اصل دی. په دیموکراتیکو نظامونو کې دا وي، په دیموکراتیکو ټولنو کې دا وي، هر سړی د نظر د څرګندولو حق لري، هر سړی د طرحې وړاندې کولو حق لري، هر سړی حق لري چې مثلا خپله برنامه ووایي. خو مهمه دا ده چې برنامه ووایي او هغه د ملي ګټو په اساس وي، نه د شخصي ګټو په اساس. آقای فرزان، حالا وضعیت واقعا آن گونه که آقای جاوید میان تعریف میکنن ظاهرا دیده میشه که این گونه نیست. وضعیت داخلی حکومت شدیدا شکننده است.
مثلا ما در 3 سال نتونستیم که کابینه را تکمیل بکنیم. اختلافات سیاسی که در حکومت است به اوجش رسیده. معاون اول با رئیس جمهور کارهایش هم هماهنگی ندارم. این گونه والی با رئیس جمهور و تعداد از وزرا هم هستند که شدیداً مخالف رئیس جمهور هستند. واقعا فکر نمی‌کنید در این گونه وضعیت ما نباید به نتیجه نشست دیروز و پریروز باید واقعا خوشبین باشیم؟ بلا شک چه کورنۍ سیاست دا اساس دی د لاسترالونو او د په بهرني سیاست کې د پرمختګ او دغه څخه د نتیجه د اخیستلو لپاره بدبختانه چې موږ په کوردننه باندې ډیر مشکلات او ډیر ستونزې لرو هغه به مختلف عوامل لري یعنی زه پر دې باندې بحث نه کوم چې د توجیه وړ به یا به نه وي اما د افغانستان حکومت ته پکار ده چې د افغانستان د داخلي قضایاو سره لږ څه له تعمق او مدبرانه چلند څخه کار واخیستل سي ګورئ موږ تازه له بحران څخه راوتلي تر اوسه پورې لا هم په جنګ کې قرار لرو موږ دغسې یوه نرمل جامعه نه ده د افغانستان چې هر څه سړی څنګه چې تیوري وایي څنګه چې نظریه یې په هماغه مبنا باندې وکړي د دې تر څنګ د سنتي جامعې سره سنتي جوړښتونو سره باید سنتي برخورد وسي تر یو حده پورې او هغوی ارزښتونه هم په پام کې ونیول سي یوازې زه فکر کوم چې د افغانستان حکومت ډېر مهمې ننګونې 3 کاله د حکومت یې تیر دي نو 2 کاله یې پاتې دي لا هم په مخکې پرتې دي اول آیا دوی د دې داخلي چلنجونو مشکلاتو سره بریالي کېدای سي چې دا به د دوی لپاره یو امتحان دی او که چېرې دوی په دې امتحان کې بریالي سي هم به د نړیوالې ټولنې د اعتماد او د باور وړ وګرځي هم په راتلونکي انتخاباتو کې دغه ټکټ او دغه ټیم چې اوس حاکم دی چې هغوی بیا هیله لري چې انتخابات ته را وړاندې سي د یو مهم ټکټ په حیث باندې اوس دغه پالیسي چې دوی مخې ته نیولې فکر کوي چې دوی به کامیاب سي په دغه امتحان کې زه فکر کوم چې سیاسي لوبه او سیاسي حریف او سیاسي مخالف او موافق دا د دیموکراتیکو نظامونو یو اصل دی احزاب د احزاب موجودیت او د منتقدینو انتقاد او د بیان ازادي زه فکر کوم دا د یو دیموکراتیک جامعه مزایا دي او دا موږ په خوالي ترسي دا د افکارو په تنویر کې نقش لري لهذا حکومت ته پکار ده چې د خلکو غوښتنې د خلکو نظریات د خلکو تقاضاوي او د خلکو ضرورتونه او مشکلات په پام کې ونیول سي نه د څو تنو سیاسینو نه د څو تنو سیاسي لوبغاړو چې هغوی د خپلو شخصي منافعو لپاره ژغونه وچتي زه فکر کوم چې قاطع اکثریت د ملت هغوی په ډیرو لویو مشکلاتو مسایلو کې دی چې دغه ډول پروسې لکه د استانبول پروسه یا د قلب آسیا د زړه آسیا زړه کانفرنس زه فکر کوم چې دا د خلکو په عمومي ژوند کې تغیر راوستلی سي د خلکو عمومي مشکلاتو ستونزو اساسي مشکلات ته حل لاره پیدا کوي کله چې موږ د اقتصاد په برخه کې یو مثبت قدم اخو هغه د خلکو پر ژوند باندې مثبت تاثیر کوي یا زه فکر کوم چې حکومت د دې پر ځای چې د یو څو نمایشي لوبغاړو نظریاتو خبرو ته غوږ ونیسي باید د ملت اساسي ضرورتونو او اساسي مشکلاتو د حل په برخه کې کار وکړي هم په کورنۍ سیاست کې اصلاحات تشمن پاتې سي او عملي کوټلي ګامونه واخلي او دا پروسه لا چټکه کړي هم په بهرني تعامل کې سپاسګزارم آقایان فرزاد و جاوید از حضورتان در برنامه کنونی خط کابل و تشکر از همراهی شما همچنان تا بعد خدا نگهدار